افغانستان مندې په دغه نامه دلته د ننګرهار خوګیانو لسوالی وزیر سیمه کې د والیبال د څلور ویشلو ډالو ترمنس پیل شوی سیالي پای ته ورسېدی. د دغه سیالي او پیلو بیت د خراسان او خوګیانو منتخب لوبډله وتلې و. خراسان لوبډله وتوانېده چې د خوګیانو منتخب لوبډله ته 3-1 ماتې ورکړي او د دغه سیالي او اتلولي ترلاسه کړي. د دغه ولایت د بدني روزنې او ورزش ریاست مسولین وایي د دغه سیالي او څخه موخه ځوانان سپورت ته هڅول او د نشو او نورو ورانکارو فعالیتونو څخه راګرځول دي. ورزش د صحت ضامن دی، ورزش د ځوانانو د سالم تفریح لپاره. په مجموع کې ځوانان له نشه یي توکو څخه، ځوانان له تخریب څخه ژغورنه او په یو سالم رقابت باندې راټولونه. د خوګیانو د وزیرو دغه ساحه دې ځینو کې ډېر جنګونه شوي دي، نو په همدې خاطر چې دغه خلک ژوند ته بېرته راوګرځېږي او نړۍ ته د دغې منطقې د دغې سیمې خلک وښایي چې ژوند عادي دی. ګډونوال لوبغاړي په لرو پرتو سیمو کې د دغه ډول سیالیو جوړول د پټو استعدادونو د رابرسېره کېدو په برخه کې خورا مهمې بولي او د دوام غوښتنه یې کوي. د دغه سیالیو مالي ملاتړی بیا د دغه ډول سیالیو جوړولو څخه موخه سپورت ته د ځوانانو هڅول یادوي او د ورته نورو سیالیو د جوړېدو ډاډ ورکوي. همدغسې ولسوالیو کې د ښه ځوانانو د پیدا کولو د والیبال لپاره ډیر مؤثر ګام دی. موږ کوشش کوو چې دغسې لوبو کې د ځوان طبقې لوبغاړو د پیدا کولو په برخه کې ډیر کومک کوي. دغه لوبو نه زمونږ هدف دغه دی چې دغه ځوانان د نشه توکو نه منی شي او الحمدلله امن راغلی دی. موږ نړۍ ته دا وښیو چې الحمدلله زمونږ هیواد اوس په امن کې دی. نندارچاند نشو او رانکارو فعالیتونو څخه د ځوانانو درا ګرځونی او سپورت ته د هڅونی برخه کې دغه ډول سیالي جوړول اغیزمن ګام یادوي. تماشبین او خلک ډیر ډیر راضی دي، لرو ځایونه راضی دي، د تفریح لپاره راضی، امن قائم دي، خوشحالی نه دي، عرفا ته خوشحالی نه دي. دغه ټورنمنت چې د ځوانان د اغلارونه مستقیم لارو تر برابرۍ چې ناوړه لاروي، یعنی نشئی توکي وي یا نور د غیر ناجایزه لاروي یا ناروا لاروي چې د یو ځوان صحت لپاره ګټور نه تمامېږي. د ننګرهار د بدني روزنې او ورزش ریاست مسولین بیا په لرو پرتو سیمو کې د دغه ډول سیالیو د دوام او د سپورت کلیوالو لوبغاړو ته د لازمو لوبغاړو د جوړېدو او اسانتیاو د رامنځته کېدو ډاډ ورکوي. سباون ساحل، وحدت نیوز، د خوګیانو ولسوالۍ.